د البرز علمي او کلتوري مرکز کې دغه مرکز د ښوونیز بهیر زده کوونکو او د پوهنتون ځینو زده کړیالانو لپاره د فکري جګړې او د ملت د زوال اسباب تر عنوان لاندې عقیدتي او ښوونیز سیمینار جوړ شو. دغه سیمینار کې چې ګڼ شمېر زده کوونکو، دیني عالمانو، استادانو، د اطلاعاتو او کلتور وزارت استازو ګډون کړی و، د ټولنې د زوال، د فکري جګړې پر مخنیوي او د مخالفینو سره پر مقابلې ټینګار وشو. که خپل ځان ونه پیژنو، خپل دین او عقیده او خپل کلتور او خپل تیر تاریخ ونه ګورو او دښمن مطالعه نه کړو، هېڅ کله دښمن سره د مقابلې وړ موږ نه یو. که تاسې دا خیال کوئ چې د مجاهدینو امریکایان د ملک وسړ د خیر او خلاص خبر خلاص ول، نه، دا یاد ولرئ تر څو چې په ځمکه کې ته د توحید کلمه وایې چې لا اله الا الله محمد رسول الله، په دې دنیا کې آزاد او مستقل ژوند کوي. هره ورځ به جګړې ته څنګه یې، هره ورځ به جنګ ته اماده یې ځوانه، هره ورځ به د اعداد فکر در سره وي، هره ورځ به دې ته اماده شي. نن به دښمن حمله را باندې کوي، سبا به کوي، نن به دښمن ورته تعرض کوم، سبا به پرې کوم. که دغسې ویښ نه یې، دا دښمن یې په کرار نه پرېږدي. شیخ محمد غزالی رحمه الله وایي په ویډیو کې خبره کوي، بیا په زړه شي، دې مصر مفکر ده. هیچ وقت شاید شما شیطان رو ندیده باشین اگر در لیلی هستین یا در پانتون هستین یا در مکتب هستین یا در خانه هستین که در دهن دروازه مسجد ایستاد شده باشه که به شما اجازه نیست به مسجد نرین. ما خطابالی ندیدیم، اما وسوسه بر ما میندازه. این جنگ سرد است، این خطرناکترین جنگ است. پس جنگ سرد اول از یا جنگ فکری اول از دوران حضرت آدم علیه السلام شروع میشه. بعد از این تمام انبیاء علیه السلام را که خداوند متعال برای هدایت بشر ارسال میکنه، با تمام انبیاء امتهای خودشان، قوم خودشان درگیر شدن و درگیری آنها از چه وقت شروع میشه؟ اول از جنگ سرد شروع میشه. نننی سیمینار کې هغه موضوع شاګردانو او ځوانانو ته وړاندې شوله چې په اوسني ټولنه کې، اوسني عصر کې ډیره مهمه او اړینه موضوع ده او ډیره ګټوره موضوع ده د اوسني ځوانانو او شاګردانو لپاره، تر څو د دوی فکر او هغه مفکوره چې د اسلام سره او د دین سره او د اسلامي ټولنې سره په ټکر کې ده، تر څو دوی ته دغه موضوعات روښانه شي. د البرز علمي، کلتوري او نشراتي مرکز مسؤلین وایي موخه یې له داسې سیمینارونو جوړولو څخه د نوي نسل روغه روزنه او د منحرفو افکارو بیا رغول دي. دوی دغه راز ډاډ ورکوي چې په راتلونکي کې به د فکري رغښت په دورشل کې خپلې هڅې لا ګړندۍ وساتي. نننی سیمینار چې د فکري جګړې تر عنوان لاندې و، د ډېر مهم اهداف درلودل چې څنګه موږ وکولی سو نننی نسل چې د کومو فکري مشکلاتو سره مواجه دي، موږ د اسلام او د دین او د فرهنګ د چتر لاندې موږ راولو او وساتو. او ماشاءالله نن د 100 نه زیات کسان په دې سیمینار کې برخه اخیستې وه، استادانو، محصلینو، شاګردانو. او دا سیمینار د پوهنتون او د کومو مدبرو استادانو د خوا نه چې خپله د البرز علمي ادارې ورته ټاکلي و، د هغو د خوا نه ورته وړاندې سولو. او د البرز اداره هم په راتلونکي کې غواړي چې همدغسې مؤثره سیمینارونه وړاندې کې خلکو ته، چې تر څو پورې موږ د کوم فکري جګړې سره چې موږ لاس و ګرېوان یاستو، د دې نه موږ نجات پیدا کړو. د سیمینار ګډونوال خوښ دي چې دا ډول علمي او ښوونیز بهیر کې یې ګډون کړی و. دوی وایي نن یې هغه څه زده کړل چې مخکې ورته پام نه و. ګډونوال له مسؤلینو غواړي چې د دارنګه ښوونیزو سیمینارونو او غونډو لړۍ دې لا پراخه کړي، تر څو دوی وکولی شي د ټولنې راتلونکی د هر ډول دسیسو څخه وژغوري. ما از این سمینار بسیار انگیزه های مثبت گرفتیم و چند دهه لحاظ که در اوایل گذشته، در اوایل اخیر ما دیگر جایی هم درس خواندیم، چون این تو سمینار یک انگیزه مثبت نگرفته بودیم. بسیار فوق العاده بود، بسیار عالی بود. ما از یا مختیم که در تجربه در گذشته های دیگر یعنی تفکر فکر نکنیم، در حال حاضر فکر کنیم که یعنی یک سمینارهای انگیزشی و معرفی برای ما بسیار جالب تمام شد و بسیار انگیزه های مثبت از گرفتیم. یو سیمینار لرو په البرز کورس کې چې ډېر څه مو ترې زده کړل او ډېر څه مو ذهن ته راغلل. زموږ د دین په اړه، زموږ د اسلام په اړه موږ ډېر څه واورېدل چې موږ مخکې نه وو اورېدلي، او داسې څه مو زده کړل چې انشاءالله ګټه به ترې واخلو او ډېر څه به ترې زده کړو. دا چې د غربي ټولنې لخوا ورځ تر بلې د مسلمه امت د نوي نسل په کلتور، عنعناتو او افکارو باندې پر تدریجي ډول کار روان دی،
د البرز علمي او کلتوري مرکز تل هڅه کړې چې نوي ځوانان د یادو شومو پلانونو څخه وژغوري او خپلو مسؤلیتونو ته یې پام راوړوي.